دادا سے خلق نو عزیزانو مدینہ طیبہ کے نعرہ لگے دا دا احد دا میدان نا خبر راغے عبداللہ ابن ابی ابن سلول رئیس المنافقین اگر نعرہ لگولا اے خلق مبارک مشا پیغمبر علیہ السلام نعوذ باللہ من ذالک شہید شو قتل شو او دا دخلے مسلمانو دخلے مسلمان دا غسیزوی رونو منگو تاسبا ہر سلرا پرشتیاو باندے پا حق باندے زور ورکو زمانگا استاذ ایمان دادے چھے کامیابی دا دوارو جہانو دا اللہ رب العالمین دا جناب رسول اللہ مبارک پا خیستا طریقو کی خود لیدا یو طریقہ دا امام الانبیاء داوا چھے آگے کی دروغ نو دروغ جن انسان ایمان نشی ساتلے دا دروغ جن سڑینا ایمان دا سیزی لکا زنانا چه دا وڑونا ویخترا اوچتای پوڑو بانے اثر پریوزی نا یو من وڑا دی ور باندے پا یو لس گزا ویختو باندے پراتای دا ویختا با راکا گی وڑو بانے ایس حرکت نرازی دا مسلمان نا ایمان دروغ دا سی اوچتای قسم پا خدای لکا زنانا چه دا وڑونا ویخترا اوباسی پزان با پوینے ایمان بتلے عبداللہ ابن ابی ابن سلول پا منزونو کی دا چانا وڑان دے پاتی رستو پاتی شوے ندے ہر جمع کی بحاضرو جہادونو لبتلو خزرکی دا رسول اللہ سر دشمنی وا لکی نفرتو لکی کینا اللہ دا پیغمبر دا صفن جہنم تا ارسولو چا سر دی زلوی دا زلن ورطوئے زلمی در سر دے نہیں وی لرکا ولی دروغ ہوئے او دروغ اگر خطرناک سیز دے عزیزانو چڑیر لوی خطرناکی زان نرست بیا نخی پریدی عبداللہ ابن ابی ابن سلول اعلان اوکو خلقا پیغمبر وفات تے زی خبر اللہ ختم شوا مشرکین مکہ راغلی درن سات تتاسب اگو رئی دا مسلمانانو خود تا با اتکڑی او لگئی او دا مدینین با دا ڈلی ڈلی مسلمانان دا وینزو پا شکل باندے او دا انسانان الکان با دا غلامانو پا شکل باندے مکی تبوزی دا نعرے او لگولا نعرے کورون تلاڑے انصاریہ یو زنانہ دا رضی اللہ تعالی عنہا نندر تدا خبر کم دا خزو ایمان زمان سے ایمان دے قسم پا خودے اسی ملاوٹی ایمان دے ملاوٹی اس منگا سیبا آگا دا سوریو بوٹیو دا سورو تا چکم بوٹیو دا زمانگا استاذ دا مالین کری نو آگا میوان نیسی سوری بوٹی میوان نیسی شنوی مزیدار وی خو میوہ پکے نہیں منگ دخلی آگا مومنان مسلمانانیو ایمان نشتا نہ کور گشتا و نہ بارشتا اللہ دی منگ کی ایمان را دی ایمان آگا رنا دی اللہ منگ کی دزڑنا پیدا کی انصاریہ رضی اللہ تعالی عنہ بی بی دا انصارو ارا اوتلاو پسر بانے سادر واچولو میدان جنگ تا صد پارزی صد پارا روانا دا اسو گو رہی تاسی خطبات کے علامہ لکلی فرمائی چھے روانے دلنو مخیتا سمزلیو کو دیر تادے کے وہ جلتے کے روانہ وا یو کس صحابی مخیتا راگئے بدن باندے دوینو داغونو دا مبارک ورطرالا ورطوی دا امام الانبیاء سحالے مبارک ورط فرمائی دا جنگ میدان زور اغسطے دے گرد و غبارو خوچ پلا را روانو ما ستا اغب بچی چی ٹول مرتا سرائی دا نازو منی جون تیر کڑیو داغی اخیر سل گئی وی ما چی سو اغی تزان را رسولو دنیا نا لارو نو پلان کے ازو استا شہید دے دا زنانا ور باندی پروام را نغلا روان دا مخ کے سو قدم لاڑلا یو صحابی مبارک مخی تراغ دیتی تپوس کی دی امام الانبیاء سحال دے زما دا محبوب سحال دے زما محبوب تا تکلیف رسید لے کنا اور توی غبارو گردو پتا لگی دلنا منتم پتشت دینا
خو په لار کې را روان او ملی دل ستا پلان کې رور د شهادت په جام کې خړو پروتو اور تو رور بخپل کار کوي مال د آقا نامدار حال بیان کا وای ما ته پته نشتا دی وړاندې لاړ خطبات کې علامه فرمایي وای چې وړاندې لاړ بل صحابي مخې ته راغی دی په منډه ورغلا ورته وی جناب محمد رسول الله بیا وی صلی الله علیه وسلم سحال کی تاسې پرې خودو ورته وی د پلان کوي مورې زوی دم شهید دی رور دم شهید دی او خاوند دم شهید شوی دی اور تو یغوی بخپل کار کئی ما تا دا آقا انعامدار حال بیان کا یا اللہ زمان زنانو کی داسی مین پیدا کا خدای زمان زنانو سرا زمانگا کورنو کی اللہ دا محبت دیو بلکا عزیزانو دا پیغمبر علیہ السلام دا وقت زنان دی اڑان دے لارا چاور تولی چی څنګه تیز راغلی په منډه منډه را روانئ وای مدینه منوره کې مې یو اواز اورېدلی اواز داو چې امام الانبیا دنیا نه لاړو پاگا دنیا دی اور اولگی چې زما جانان پکی نوی زما آقا و مولا پکی نوی زپا آقا جہان سکم زم دا آقا انامدار امام الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم تپوس زم اور توی خبر نہیں وی نا خبر خنیم وی داورا امام الانبیاء صحابہ کرامو پا ڈنڈولی روان کڑو او پلان کی غر طرف تا خیمه دا علی کرم اللہ وجہو پا طرف باندے داغی قافلہ روانہ دا او تے دا پلان کئی مور نہیں وی ایما وی خاصوی دی شہید شوے وی انا للہ و انا الیہ راجعون وی خاون دیم شہید دے وی انا للہ و انا الیہ راجعون وی رور دیم شہید دے وی انا للہ و انا الیہ راجعون ورتوی پلار دیم شہید دے وی انا للہ و انا الیہ راجعون بیا ورتوی سحال دے دے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سحال دے زویم اصحاب دا اسمان ستوری دی ستورو کی با دا ډیر رڼا والا لگی رڼا والا بعضی با غټ پسترگو رازی بعضی با واڑ پستورو رازی پا نظر باندې خدا واڑ ستوری دا اسمان دی نو که زه ما غونده کې یو بیادب انسان بره په دې ستورو باندې وي زه لاړې تو کوم نو دا لاړې به اسمان ته رسي که په دې مخ باندې به را پرېوځي دا په دې مخ زما را پرېوځي صحابه کرام رضوان الله تعالی علیهم اجمعین دا ټول د نبی علیہ الصلوۃ والسلام د محبت ستوري دي موږ په ټولو ایمان ساتو چې ټول مؤمنان دي او یاد ساتئ د وحشی رضی الله تعالی عنه صحابه کرامو کې دا هغه صحابي دی چې دی په داسې دور کې ایمان راوړی لیکن یاد ساتئ د وحشی رضی اللہ عنہ د ایمان پسلو کی یوی درجے تا د جہان تمام اولیاء او علماء او تابعین او تبع تابعین چی راجم شی د وحشی رضی اللہ عنہ مبارک د ایمان د سلم حصے یوی حصے تا نرسی گی دا زمان ایمان دے صحابہ خو صحابہ دی دا خلق دی چی دی اللہ بانزان خرس کو اللہ واغست ایمان قبول کو زان قربان کو ومن الناس من یشری نفسه ابتغاء مرضات اللہ دا صہیب بن سنان رضی اللہ عنہما مبارک پا حق نازل لے دا غصرے دے دا رنگی عزیزانو دا اغا خلق دی بی بی مبارک روانہ دا منڈی وخی دا سیوزے کی نظر واچو اولو چی دی اونی لان دی یو درے کسان راجم دی او یو کس ته تلقین ورکی داسی دی په منډه باندې راغلا الکا دا څوک دی صحابه کرام رضوان الله تعالی علیهم اجمعین مبارک میں یو صحابی داسی اولیدل دا خود پلان کی مور دا خود دی انسان تبر دے
اسې نه که دې حال کې وګوري هلته خو ته خبر میلاو شو چې شهید دی چې کله راله ویلی دل چې په دې دوران کې د هغې اخیري سلګۍ دی مخ مبارک باندې صادر پروت دی زنانه تینه صادر لرې کو ورته وی زما ګران خاونده مبارک دی شهادت د الله په لاره کې اے زما خاونده ته په دې باندې خفه کېږمه الحمدلله تا نه دې وړاندې زوی لاړلو الحمدلله ته م ورپسې روانې زه زما د امام الانبیا حال معلوموم بې درته واپس راځمه اخیری سلګۍ دی خاون الله ته روح ورکوي زنانه په منډه لاړله امام الانبیا نه صحابه کرام تاو دي علی رضی الله تعالی عنہ جاړي د امام الانبیاء فخر موجودات جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مبارک نوینی پا گئے طلحہ رضی اللہ تعالی عنہ دو حضور علیہ السلام مخی مبارک تناس دیں او سترگنائی اوخ کرا روانی دی زنانا مبارک ورغل انصاریا طلحہ توی لگ دا سے وڑان دے شاہ امام الانبیاء تا انصاری زنانا صادر وڑان دی کو ورتوی اید اللہ حبیبا لاڑز مکے تمتو کوا زما پدی صادر کے راتو کا حضور علیہ السلام مبارک میں وطو فرمائن تو پدی باندے سکے ویا رسول اللہ زان میں درن قربان شاہ دری شہیدان میں لار کی پرے خودل زان میں در ترا رسولے دے اے دا اللہ حبیبا غارم چستا دو خود میدان وین مبارکا زمکی تلاڑا نشی اسے نچ دو خود غر اللہ پا منگ باندے راو نغرزے سرداری کونین مبارک تئی لاسونا مبارک صادر کی ڈکڑان دکڑلا امام الانبیاء مبارک ملاڑی مبارکی دخلین لان دے غرزیں زنانا ورطلاسونا نیولی دی دے امام الانبیاء لاڑی مبارکی لکہ دخولی تو عام پا شکل باندے و خوڑلے محبوب علیہ السلام مبارک ورطوئی خبر شویم پلان کے ستازوی شہید شوئی آو الحمدللہ وی تو خوشحالی وی محبوبہ اس کو دیر خوشحالی ما ستا دی دیر مصیبت ما بانے دیر مصیبتو نراغلیو یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ستا دیدار مبارک مانا ٹول غمون شاعت اگرزول آئی کاش زما دا پارا لس زامن ہوئے او لسو غزاگانو کی زما بچی ستا پزاد بانے قربان شوئے دا خو یو زوی اولاڑو یو خاوند اولاڑو یو رور اولاڑو کاش زما دا پارا اے دا اللہ حبیبہ دیر زامن ہوئے او پتا میں قربان کرے ہوئے عزیزانو دا پیغمبر صحابہ او د پیغمبر صحابیات رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین اغوی تا سگران نو اغوی تا سشگرانو دا اللہ وحدانیت او دا جناب رسول اللہ رسالت دا حیث پروائی نہ ساتلا یو سیز پروائی نہ دا ساتلے باس پدے باندے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مبارک ورتوئی صدعا غاڑی اے صدعا غاڑی دانوی چا دا خاون میں اخیری سلگئی ہوئی دعاو کا جو خدای بچ کی دانا صدعا غاڑی اورتوی فداک ابی و امی یا رسول اللہ دعا دا غاڑما کالچی مریم رضی اللہ تعالی عنہ میدان حشر کی را باسی گی سنگ کی بی بی آسی را باسی گی بی بی آسی سر اللہ وعدہ کری دا بی بی آسی دعا گوختی وا یا اللہ مالا جنت کی زان سرکور راکا یا آسی اکد اللہ سرکور غاڑی نو یا رسول اللہ زدستا سر جنت کی کور غاڑما سرداری کونینو فرمائل یو خوابد عائشی کوری بل خوابد خدیجی کوروی ستاسی کور بما تا امنی سامنی مخامخوی
بیبی مبارک وی الحمدللہ کاش زما د پارا چې نن زما ډیر زامن وای او د امام الانبیاء په ذات باندې قربان وای. دا د پیغمبر صحابیات دي.